بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنعام ركوع نمبر 5. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك يقينا راولېږل مونږ رسولان ډېرو قومونو ته ستانه مخکې فأخذناهم بالبأساء ونیول مونږ دوی په سختو سره والضراء او په تکلیفونو سره لعلهم يتضرعون د پاره دی چې دوی عجزي اختیار کی فلولا اذ جاءهم پس ولی نه کله چې راغلل دوی ته بأسنا عذاب زمونږ تضرعو نو ولی عجزي ونه کړه ولكن قست قلوبهم لیکن سخت شول زړونه د دوی وزین لهم الشیطان او ښایسته کړل دوی ته شیطان ما كانوا يعملون هغه عمل چې دوی کوو فلما نسوا ما ذکروا به پس هر کله چې هیر کړل دوی هغه کار چې دوی ته نصیحت شوی و په هغې سره فتحنا علیهم پرانستې راکولاو کړې موږ په دوی باندې ابواب کل شی دروازې د هر څیز حتی اذا فرحو تر دې پورې چې کله خوشحاله شول دوی بما اوتو په هغه څه چې ورکړې شو دوی ته اخذناهم راونیول مونږ دوی بغتة ناڅاپه فاذا هم مبلسون پس بیا و دوی نا امیده فقطع دابر القوم الذين ظلموا پس پریکړې شوې زیلې د قوم هغه کسانو چې ظالمان وو والحمد لله رب العالمین او تعریف دی هغه الله لره چې هغه د ټولو مخلوقاتو رب دی قل ارأیتم ورته ووایه آیا تاسو ان اخذ الله کچری واخلی الله پاک سمعکم اوریدل ستاسو وابصارکم او لیدل ستاسو وختم على قلوبکم او مهر ولګی په زړونو ستاسو من اله غیر الله څوک دی بل خدای سوا د الله نه یأتیکم به چې واپس به درکړي تاسو ته دغه قوت انظر کیف نصرف الآیات وګورئ چې څرنګه بار بار پیش کوو موږ آیتونه ثم هم یصدفون او بیا هم دوی انکار کوي ډډه کوي قل ورته ووایه ارأیتکم آیا تاسو تخکاری ان اتاکم کچری راشي تاسو ته عذاب الله عذاب د الله بغتة ناڅاپه او جهرة یا ښکاره هل یهلک نو نه هلاکیږي الا القوم الظالمون مگر قوم ظالمانان وما نرسل المرسلین او نه رالیږو مونږ رسولان الا مگر مبشرین زیری ورکونکي ومنذرین او یرونکي فمن آمن و اصلح پس چا چې ایمان راوړو او اصلاح وکړه د عمل فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون پس نشته دی هیڅ خوف په دوی باندې او نه به دوی غمجن کیږي والذین کذبوا بآیاتنا او هغه کسان چې دروغجنې وګڼل زموږ آیتونه یمسهم العذاب نو رسیږي به دوی ته عذاب بما کانوا یفسقون په سبب د هغې چې دوی چې نافرماني کوله قل لا اقول لكم ورته ووایه زه نه ویم تاسو ته عندي چې زما سره خزائن الله خزانې د الله دي ولا اعلم الغیب او نه زه دا ویم چې زه پوهیږم په غیبو ولا اقول لكم او نه زه تاسو ته دا ویم انی ملک چې زه فرشته یم ان اتبعو نه کوم زه پیروي الا مگر ما یوحى الی مگر د هغې څه چې وحي کیږي ماته قل هل یستوي الاعمى ورته ووایه چې آیا برابر کیدی شي ړانده والبصیر او بینا افلا تتفکرون نو آیا تاسو فکر نه کوئ دلته بیا د عقیدې خبره الله رب العالمین بار بار بیانوي الله فرمایي ما ډېر پیغمبران را لیږلي دي او په هغوی باندې مې سختي م راوستي تکلیفونه م راوستي دي او پیغمبرانو هم راغلی دي هغوی الله ته عاجزي اختیار کړې ده په قومونو یې راغلی دي خو بدنصیب هغه خلک وو چې د الله تعالی ازمایښونه به پرې رالل نو هغوی به زړونه به یې سخت شول په ځای د دې چې الله ته عاجزي وکړي د الله نافرماني به یې شروع کړه نو د الله حکم به راغی او عذاب به پرې راغی د دوی زیلې به کټ شوې
ځکه چې د الله د پاسه خو د چا اختیار نشته دی. الله په هر چا باندې قدرت لرونکی بادشاه دی. زما خویندو مؤمن هغه دی چې ازمایش پې راشي او دی په ازمایش کې پوره وخیږي، الله ته رجوع کوونکی شي او خپلې درجې د ازمایش په ذریعه باندې الله پاک د هغه اوچتې کړي د هغه. الله دې موږ ټول د ازمایشونو نه په امان کړي، خو په ازمایش باندې صبر کول ډېرې لویې درجې الله پاک پې ورکوي. بیا الله رب العالمین فرمایي رسولان ما را لیږلي د دې دپاره دي چې نیکانو خلکو له زیری ورکړي چې دا دنیا دا سختې دا ازمایشونه دا تکلیفونه دا به په آخرت کې د ډېر لوی اجر باعث وي. دا زیری دی او دا زیری دا دی چې تاسو له به الله خپله رضا او جنتونه درکړي. او ویری خلک چې څوک بدعملي کوي او کفر کوي چې دوی د دې نه ځان اصلاح وکړي او کفر او ظلم پرېږدي. نو چې چا دا کار پرېښودو دا ظلم او کفر یې پرېښودو نو الله فرمایي او د ځان اصلاح یې وکړله نو نه به دی په دنیا کې غمجن او نه په آخرت کې. د دې کافرو خلکو داسې څښاپټې ژوند یې که نه چې بنده حیران شي. تاسو ووایئ چې د بنده خپل مور او پلار او خویندې رونه او ښځه او بچي او یو ماحول او کور او دا ښایسته ښایسته رشتې نه دا خلکو څه ژوند که نه څومره ګران ژوند دی د دې خلکو، خو بس نه پوهېږي چې ایمان نه راوړي. نو او چې چا ایمان راوړی دی په غفلتو باندې ګرځي، خپلې ښځې ته ښځه نه وایي، خپلو بچو ته بچي نه وایي، خپل خاوند ته کومه ښځه خاوند نه وایي، لکه د سر دغه ورته نه وایي. دا خو زموږ د خاوند چې خو د ښځې د سر تاج که نه. نو چې دا نعمتونه څوک په غلطه استعمالوي او په ټکي نه استعمال د دې بنده دنیا هم ګډوډی چریم دی، په دنیا کې نشي خوشحالی دی، هوی دنیا ګډوډی هوی آخرت بربادي که نه. الله دې موږ ټول د داسې اعمالو نه په امان کړي. او بیا الله رب العالمین نبی صلی الله علیه وسلم ته دا ځکه فرمایي چې دې خلکو ته ووایي چې زما سره د الله خزانې نه دي، نه زما سره د غیب علم دی او نه زه فرشته یم، ستاسو په شان انسان یم، خو چې د الله راته کومه وحي کېږي د هغې مطابق زندګي تېروم. مطلب ژوند مې د الله په حکم سره او د الله په رحم سره د الله په فضل سره د بدای نه پاک دی. دا د نبی صلی الله علیه وسلم وینا ده، د الله رحم وپي که نه. نو ځکه زما خویندو ځکه چې هغه د وحي مطابق زندګي تېروله نو زما او ستا دپاره نمونه د پاک نبی صلی الله علیه وسلم زندګي ده. مونږ به په نبی صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې ځو او الله دې پیر الله د تلو توفیق او طاقت را نصیب کړي. آمین ثم